چې په موبایل باندې ډیټا کولاوي او واتس اپ کار نه کوي، لکه موږ انټرنیټ استعمالو او واتس اپ چې د پاغي باندې کال نه راځي، میسجونه نه راځي، دغه شانتي کوم میسنجر چې په میسنجر باندې موږ تم کال نه راځي او میسجونه هم نه راځي. که تاسو هر یو اپلیکیشن بندوي نو بندول شي، که تاسو واتس اپ بندوي، که هر یو اپلیکیشن دی داغه نه تاسو انټرنیټ چې دی دا بندول شي، او باقي که تاسو انټرنیټ استعمالوي نه تاسو استعمالول شي. مثلا اکثر ځینې کسانی هغه گیم کوي نو اکثر وته په واتس اپ باندې مرګري میسجونه کوي یا وته میسنجر باندې چې د پاغه میسجونه کوي، هغه تل ته پته ولګي د موبایل ته میسج لاړو او د مال جواب نه راکړي. نو تاسو دغه انټرنیټ چې دا بندول شي او په موبایل کې چې کم سیټینګي نو پاغي باندې ځان پوه کېده چې دا لازمي ځکه سبا ورځ تاسو ته دیتا ضرورت هم راتلی شي. ضرورت دا راتلی شي په یو ټایم کې بس تاسو په کار شي تاسو به پلاني اپلیکیشن نه موږ د انټرنیټ بند کو نو تاسو وای فای هم بندول شي او د موبایل ډیټا چې دا هم بندول شي. او باقي که تاسو موبایل استعمالوي په هر اپلیکیشن چې بندوي تاسو بیا موبایل چې دی هغه استعمالول شي، که گیم کوئ نو گیم په هم استعمالول شي، که فیسبوک استعمالوي د واتس اپ نه بندوي نو هم دغه شانتي کولی شي، که فیسبوک بندوي او واتس اپ استعمالوي نو دا هم کولی شي. یا خپل ماشومان له موبایل ورکوي نو هم هغه ته تاسو انټرنیټ چې دی په اپلیکیشن باندې بندول شي چې تاسو قیمتي ډیټا چې دا شیر نه کوي. اکثر ماشومان له سره موبایل ورکوي په فیسبوک باندې یا په سټوري باندې ولګي یا دغه شان د واتس اپ په سټیټس باندې تاسو ویډیو یا تصویر چې دی دا ولګي نو دغه سره چې دی دا وته تاسو اپ کولای شي، مکمل ډیټا چې دا اپ کولای شي. دا غره لپاره به تاسو د چل وکړئ چې د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا برزان سره کولاو کوي. څنګه چې موږ د خپل موبایل سیټینګ چې دی دا کولاو کړی نو دا سیټینګ به کولاو کوي. چې څنګه یو دا سیټینګ کولاو کو نو دلته کې به تاسو راشي په اولنی سر کې به تاسو ته ښکارېږي سیم اینډ نیټورک سیټینګ دی لیکل دی. دا به تاسو ته ښکارېږي دا کم چې خړ شو نو دا برزان سره کولاو کوي. اکثر ځینې کسان چې دی په انګلیش نه پوهېږي نو دا به تاسو ته ښکارېږي د سیم دا نښې چې دي دا ورته هم موجود دي. نو دا برزان سره دغه شانتي ووایي چې څنګه را تاسو دغه شانتي ووایي نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو دلته کې به ډیټا یوز چې دی دی لیکلی دی نو دا ډیټا یوز چې دی دا برزان سره دغه شانتي چې دی دا به ووایي چې څنګه را تاسو ووایي نو تاسو به دې مخ ته راشئ. چې دې مخ ته راغلی نو په دې مخ کې به لږ لاندې راشئ، لږ لاندې به راشئ نو دلته کې به یې ورکړی ښه دلته کې چې دی نیټورک مانجمنټ دا چې لیکل دی دا برزان سره وایي. دا کم چې خرڅ شو د وای فای دا نه ختم د سیګنل دا نه ختم د برزان سره کولاو کوي. چې څنګه را کولاو کوي نو د دې ځګنه چې تاسو هر سره چې بندول شي، وای فای هم بندول شي او ډیټا چې دا هم بندول شي. دلته کې بیا تاسو له دوه نخ ورکړي دي، هر یو اپلیکیشن لای دوه نخ ورکړي دي. لپاسه دی یو ته چې دی وای فای لیکلي دی بل ته ډیټا لیکلي. نو که تاسو وای فای استعمالوئ نو د وای فای نه چې دا د یو نه بندول شي. مثلا موږ دلته کې چې د یو اپلیکیشن نه موږ را بندو لکه موږ سره دلته اوس دا واتس اپ دی، د دې واتس اپ نه موږ بندو نو ډیټا ته بندوي چې د دې ځګنه د سی بند کې ډیټا ته بندوي کوی پای الته بل پاسه ګوره چې لیکلي څو ور کړی دي. دلته کې چې د کتاس د ابل بندوي نه هغه ته تاسو د دې ځګنه بندول شي، کډوانه بندوي نو هم ته بندول شي، که یو ته بندوي نه هغه ته هم بندول شي. چې کم یو تاسو بندوي نه هغه ته تاسو د دې ځګنه بندول شي. دلته کې لپاسه تاسو له درکړي دا ولنه چې دا یو چې دا وای فای دی دا اوس وای فای چې د دې نه بند شو نو دې ځګنه تاسو بندولای او کولاواله شي. واپس چې بیا تاسو اپلیکیشن لاله شي نالته کې تاسو په سکرین باندې هم ډایرکټ راشي چې بده نت باندې بند د هغه ځګنه ډایرکټ چې تاسو آن کولای شي. په دې طریقه باندې دغه کار چې دا تاسو کولای شي او د دې نه تاسو پیدا چې دا اوچتولای شي.